د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي په دغه هیواد کې د میشتو قانوني اسناد نه لرونکو افغان کډوالو د ستنېدلو پلان د ځنډېدلو پرېکړه نه ده شوې او یوازې د پی او آر په نوم د مخه د ثبت شویو افغان کډوالو د اوسېدنې موده غځېدل ده. پر همدې موضوع د بحث لپاره راسره په خپرونه کې د حکومتي چارو شنونکي خان زمان امرخیل او ژورنالیست ظاهر بهان میلمانه دي. خب مهمانان گرامی، هر یک آقای امرخیل و آقای بهان به برنامه خوش آمدین. تشکر. سلامت باشین. ډیر مننه که تاسو اجازه نو بحث په امرخیل صاحب سره شروع کوو. امرخیل صاحب، د کډوالو د ایستلو مسله څومره جدي ده او کډوال څومره اندېښمن کړي دي؟ دروی او بخون که خدای پس مسیل نمه دوره سلامون تاست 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 قدرمانی همکاری تا و زمان بستاست در برنامه بل ملمسی تا هم ده غسی لیدون کو در تلویزیون رادیو لیدون کو بتون کو لیدون کو طول تا سلامون و احترامات او رو سر سلام واقعا چه قدرمان فیزی سیب ده موضوع جدید چون چی ده دیزن سمر افغانان تری دی بیر تا افغانستان تا د پاکستان تری افغانستان تا نو حال تا ده ستون دو سر مخشی میدیم ځکه چې د افغان حکومت کفر نه نړۍ په رسمیت پېژندل نه په داخل کې داسې مشروعیت ترلاسه کړی نه په همدې اساس باندې هغوی تر اوسه په دې جوګه نه دي چې په دومره کچه باندې افغانان ومنلی شي او هلته دوی دغه ستونزې حل کړلی شي. نو هغه افغانان چې تقریبا په تېر یو کال یا یو کال نه په زیاتې موده کې له افغانستان همدغسې د ایران افغانستان ته ستانه شوي دي، نو هغوی د ډېرو ستونزو سره مخ شوي دي. حتی ډیر داسې شوي چې د هغې ځینه بیرته نور هیوادونو ته تللي دي، یعنی بیرته مهاجرت پیل کړل. ځان سره فکر وکړي چې خپل وطن هېڅ څوک نه پرېږدي، منته هغه مشکلات مو هلته که دغه ستونزې حل وي د ستونزو حل وي نو په هغې صورت کې بیا مشکل نشته. خو له بده مرغه چې په افغانستان کې مشکلات دي او که د پاکستان او د ایران نه یا خصوصا د پاکستانه دوی لیږل کېږي د افغانستان دوی د ستونزو سره. خب آقای بهان، سوال بعدی ما متوجه شما است. مقامات پاکستانی میگن کسانی که مدارک قانونی ندارن از این کشور اخراج میشن. تمدید اقامت برخ دیگر از پناهجویان یا مهاجرین افغان چی تاثیر خواهد داشت به نظر شما؟ زنده و سلامت باشین. اولا سلام عرض میکنم خدمت شما آقای فیضی صاحب و همچنان همکاران تکنیکیتون و همچنان این لایوان ارجمند تلویزیون امریکا. در جواب سوال شما باید گفت که پاکستان اون کشوری است که همیشه بهانه جویی میکنه و سیاست دوگانه را به افغانستان با پیش برده و پیش میبره و ایران باید گفت که تا سه سال گذشته او آن دست پناهجویان افغانی که در حال حاضر در پاکستان به سر میبرن با دشواری ها و با مشکلات بسیار زیاد روبرو هستند و پاکستان همواره یک بهانه جویی میکنه که امروز این تمدید نمیشه و فردا اون میشه. این خودش یک بهانه جویی است. فقط اینا در صدد ازی هستن تا به اهداف خود برسن. اهدافشون این است که دائم الوقت اینا کوشش میکنن که حکومت افغانستان در سرکوب ساختن تی تی پی هم باید اونو همکاری کنن و شرط دومشی است که همیشه اینا تلاش میکنن که از جامعه جهانی کمک های مالی دریافت کنن که خود یک بهانه جویی شمرده میشه و هر روز ما شاهد آزار و اذیت پناهجویان افغان هستیم و فقط در حتی در شب حتی خواب راحت ندارن در سرک ها در شهر بازار. خب به هر سه پاکستان ولی چی هغه کسان چې غیر قانونی دی یا به اصطلاح قانونی اسناد نه لري هغه وباسي دغه په لټه کې دي. پاکستانی چارواکو تل دا ادعا کړله چې تاسو اشاره وکړه وایي چې هغه کسان چې په اصطلاح په غیر قانونی توګه هلته اوسیږي او اسناد اوسېدو لپاره نه لري هغه وباسي. نه فایزی صاحب، خبره دی که هم مخکې من زه تقریبا در دوه کال است دلته زه میشت مد زه در حالت نژدې سارم او دلته حتی دست کورونی هم پیژنم چې قانونی اسناد یا ویزه پر لاس لري هغه دوی هم زورل کېږي د په خاطر چیشي په خاطر پیسو په خاطر دست کورونی مالیدلي چې څوارلس کلن پنځلس کلن ماشومې په جیل کې ده په دې خاطر چې هغه اسناد نه لري
په نور هیوادونو کې فقط یو څوک چې اسناد لري موږ قانون ته احترام لرو، قانون پیژنو، اما دا داسې نه ده چې هغه ونیسه او جیل ته خطا کړه. فقط یغه قانوني چلند باید داسې وسره وسی چې هغه باید دیپورت شي، نه چې په جیل کې واچول شي، نه چې قانوني څوک ته ویزه پر لاس لري هغه ونیول شي او د پیسو بدل کې بیرته خوش شي. د هر زمینې پاکستان هیواد دا اعلان کړی دی چې موږ به بیا هم عملیات پیلوو. پاکستان ته یو بهانه، پاکستان پولیس ته یو بهانه جوړه شوې ده، فقط دوی ته فرصت ورکوي چې دوی بیا هم د افغان کډوالو په زورونه کې فیصله فعال رول ولو به وي. دلته افغان په ډېره بد وضعیت کې، په ډېر بد حالت کې وي. سړی د افغانستان اسلامي امارت باندې نیوکه لرمه، دا په دې خاطر چې د دریو کلونو په تېرېدو سره هغه زورونه چې د افغانستان په ولس باندې د سوي اصلا غوږ نه پرې ګروي. دوی باید راسي دلته نږدې د جیلونه وڅاري، وګوري څه وضعیت په څه حالت کې ده، ولې د مو کډوال زورول کېږي، ولې د مو ادبا زورول کېږي. اما بدبختانه چې تر اوسه دا کار نه شوی. مننه بهان صاحب. امرخیل صاحب، د پښتون ژغورنې غورځنګ د غړي ګلمن وزیر د جنازې په مراسمو کې زرګونه کسانو ګډون کړی او یو شمېر کسانو سره د افغانستان ملي بیرغونه هم وو. پښتنه مې دا وه چې دا د کډوالو په رواني وضعیت باندې څه تاثیر یا اغېز به وکړي؟ ونه طبیعي ده، خو موږ تاسې خو یو مشترک په اصطلاح د بلون لاین چې اوس سرحدو ته نشو ویلو، خو موږ همدغه لیکه چې فرضي لیکه چې پرته ده، په دې کې د دواړو خواوو د زموږ استاسي افغانان پراته دي او دوی سره ډېرې قوي اړیکې لري، که نه حتی خپلوان دي سره، یو بل سره یو رو یو خواکو د بل روی بل خواته. طبیعي ده چې په دغسې مراسمو کې دواړه لورې غواړي چې په دې کې اشتراک وکړي، او په دې کې نه پرېښودل او دوی ته ستونزې پیدا کول، نو یعنی د جنازې په مراسمو کې یا په دغسې نورو مسایلو کې که دوی برخه وانهشي، طبیعي ده دغه په رواني لحاظ باندې دلته واقعا چې په ډېرو افغانانو باندې تاثیر کړی، ځکه دغه شخص په خپله افغانو د افغانانو سره ډېره مینه درلوده، همیشه د افغانستان او د افغانانو نه دفاع کوله، نو ځکه دلته هم پراته افغانانو سره ډېره مینه درلودله او د دغې مړینې واقعا چې په ډېرو افغانانو باندې بده اغېزه وکړه. نو دا طبیعي ده چې یو قوي ستونزه ده او خلک په دې باندې واقعا ډېر خفه شوي دي، خو نشي کولی څه شی ټول مجبور دي خلک. امرخیل صاحب، از سوی دیگه هم میبینیم که بر اساس برخی از گزارش ها در داخل با مزرعه در داخل خاک افغانستان، البته در برخی از ولایت ها، برخی از مردم خواستند تا جنازه غیبی برای گلمن وزیر را برگزار بکنند، ولی از طرف حکومت طالبا و افراد طالبا جلوگیری صورت گرفت. چی فکر میکنین شما؟ واکنشتان چی است؟ چرا این طبقه مردم بیشتر در داخل خاک پاکستان و در داخل افغانستان هم با این محدودیت ها مواجه میشن؟ خب این خود طبیعی است دیگه. شما بهتر میدانیم که شوار این مردم یک افغانستان بزرگ است که پشت ما باش میگیم توی افغانستان اینمی شوار اینا دارن امیر میخوان که تطبیق شوه، بناهن دیگه این قابل قبولی مردم پاکستان نیست که به مخاطر دیگه این طرفی خطی دورین دیگه مشکلات زیاد است برینه و اینا را هیچ گاهی نمیمانه که به همچه یک مقصد برسه. دیگه یه مبارزه بسیار طولانی است که از روزی که پاکستان تأسیس شده باچا خان که دیجه بود اونا به مبارزه میکردن فکرم دیگه پشتون برزنگ است، اینا مبارزه میکنه که دواندار است و اینا دیگه داخل خاک پاکستان باز اینا مؤسسات زیادی دارند و نظام پاکستان هیچ گاهی اینا را اجازه نمیتن که به مقصد خود برسند. بنان دیگه مشکلات زیاد است و در افغانستان دیگه در اوجه چون دموکراسی نیست که استبداد است و به اصطلاح دیگه حکومت دیکتاتور است و هر کلو که بخواهیم رو تطبیق میکنیم. بله، دیر کم وقت لرو به هنس هم در ورسته بختنم تاس نو که چه یو شمیر افغانان چه نور هوادون تا دتلل لپاره پا پاکستان که انتظار دی، هاگوی پا چه وضعیت که ده هاگوی دستول بحیر چنگ روان دی؟ یو لند زواب کرا که یو دقیقه وقت لرو.
فایده صاحب دغه افغانان صدرت د خپل د کیسونو د مختبرو په خاطر د پاکستان تر اغلی دي اصلا به برخلیک دي ډیره به برخلیک دي او دلته د انتظار شپې ورځ سبا کوي او دلته هم هغه د لیوی خو ویزه ختمې سوي دي نه بل خو اقتصادي ستونزې نه بل خو ماشومان کوانزی نسته نو په ډیرو زیاتو سختو ستونزو سره مخامخ دي فقط د دوی غوښتنه نړیوال ټولنه دا ده چې دوی باید هر څه زر چې کیږي د دوی غم وخوړل شي او دوی دغه بدبختي خلاص. خبریال ظاهر بهاند او د حکومت ریډ چارو شنون کې خان زمان امرخیل صاحب تاسو دوه ډیر زیات مننه چې په دې بحث کې موږ سره مو ګډون وکړ. یک جان سپاس از حضور هر دو مهمانان گرامی به این برنامه. مننه تاسو.